د کائناتو کې شور وي، غوبل وي او د بربند پکې پروت وي، د په مینا نفرت د دې په معنی نه پوهیږي. او دا ټپې سندرې بابولالې چغار دا چې دی دا د یو کام د کلیکټیو استیټیک سینس نه راوځي. د هر څه له مخه خو د مرستیال لیکوال مل د ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه کوو چې داسې یو علمي او ادبي او سماجي یعنی عمراني بنیادونو باندې یو غونډه را جوړه کړه. عمراني نه مطلب زما د سوشل ساینسز د شخصیت نه او بیا چې کوم دی نو موږ ته مقرره کړه چې خپلې خبرې وکړو. داسې ده چې تقریبا د مقصد او د مطلب خبرې ټولې وشوې، ملګرو ډېرې بنیادي خبرې وکړې. اول خو دا خبره زما دا درخواست دی چې څنګه ډاکټر انیف خلیل خبره وکړه is just like a constitution or a road map under which textbook is written. یعنی کریکولم یا نصاب چې دی دا یو دستور دی، یو آئین دی، داغې د لاندې کتاب لیکلی شي. کتاب چې دی په ټیکسټ بک بورډ کې لیکلی شي او کریکولم په DCTE کې جوړېدی شي. کریکولم چې دی د دې جوړونکی چې کله د دې جوړونکي راضي کینی، کله د 13 ترمیم نه پس چې صوبو ته اختیار میلاو شو چې دی خپل بچو له نصاب جوړ کړي، نو بیا دا چې دا نصاب چې دی نو د دې دوه برخې دي زما په خیال. اول جماعت نه واخلي تر 12مه د دې ماشومانو دپاره نصاب جوړول دي، او بل د پوهنتون د BS او د MPhil او د PhD. زه دې ساته لول راځم چې کله یو سړی یو زنانه یا نارینه مونږه د نصاب په کمیټه کې شاملو چې هغه د قوم دپاره نصاب جوړ کړي، نو پکار دا ده چې مونږ هغه کې یو څو کریکټرسټک خصوصیات ځانګړتیاګانې وي. یو دا چې هغه د چلډرن سایکالوجي نه خبر وي، دویم دا چې هغه ایجوکیشنل سایکالوجي یا تعلیمي نفسیات نه خبر وي، دریم دا چې هغه په بلوم ټیکسانومي باندې عبور لري، ځکه چې د حسابسازي په دنیا کې کیږي نو هغه د بلوم ټیکسانومي د لاندې کیږي. دریم دا چې هغه بیا د نورو نصابونو او د لینګویجز یا د ژبو چې کوم نصاب دی د هغې کمپیټنسیز یا د هغې استعدادونو نه، د هغې د بینچ مارک نه یعنې د بریدونو نه، د هغې د سټینډرډ یا د معیارونو نه او د دې نه خبر وي چې زه دا ماشوم چې دی چې کله پیدا شي نو دی بربند هم وي دا ماشوم او دله خبرې هم نه ورځي او دی داسې پیدا شي دی د یو مور د خېټې نه د امن د خېټې نه راوځي او د کائناتو حصه شي، نو د کائناتو کې شور وي، غوبل وي او د بربند پکې پروت وي، نو دغه ماشوم چې دی چغې وایي، ځکه چې دته دا دنیا داسې ښکاري لکه د لوزو مچوګبین چې دی په ګټه وویشته او هغه شور جوړ کړي، غوبل جوړ کړي. دی نه رشتې پېژني، دی نه کلتور پېژني، نه دی د ده نه په تن باندې جامې وي، لکه څنګه چې د مرغو بچي یا د زناورو بچي پیدا شي په 2-3 ورځې کې دننه هغوی ته د خوراک ځای معلومي او په 15 ورځې کې هغوی الوزي. دی 15 کاله په خپل کمیونټي باندې ډیپینډ وي. اوس چې دا کس داسې ځوانانو ماشومانو له ته نصاب جوړی د اول نه تر 12مه، نو چې تا ته دا پته وي چې یو ماشوم د انفارمل ایجوکیشن یا غیر رسمي تعلیم چې دا په ټولنه کې کیږي، یعنی زمونږ د پښتو خبره چې مونږ کله کوو ځکه چې د پښتو د نصاب خبره ده، نو د دغه ماشوم روزنه په حجره کې، په جومات کې، په لارو کوڅو کې، په میلو ټیلو د هر څه کې کیږي. د یول چې ډیر ماشوم وي صرف د مور په غېږ کې وي، اول ته کې چې دی نو د شیکسپیر خبره هلته کې چې دی د مور په غېږ کې اوړي راوړي، کله زیړ غول کوي او کله چې دی نو دغه کوي الټی کوي او د ماشوم وي، بیا ورو دی لږ لوی شي خاپوړې یا خرپوسې شروع کړي، بیا داسې لږ نور لوی شي. اوس دی چې د 15 کالو کله د سکول ته راځي، یعنی د فارمل ایجوکیشن دپاره نصاب جوړیږي. نصاب چې دی دا د فارمل ایجوکیشن دپاره جوړیږي، خو انفارمل ایجوکیشن او نفسیات په نظر کې ساتي. نصاب جوړونکی چې دی دته به دا هم پته وي چې د اول نه واخلي تر 3 پورې کم بینچ مارک دی. یو ماشوم چې د 15 کالو اول جومات ته راغلی دی، دریم جومات کې کله وځي نو د SLOs بسي، یعنی د زده کړې نتیجې سټوډنټ لرننګ آوټ کم بسي. دی چې راځي نو دی د کم کچ دی، آیا د 5م پورې د خپل چاپیرچل سوره هندسي ورځي، د اول نه تر 100 پورې یعنی د 1 نه تر 100 پورې دله سوره هندسي ورځي، د بکور کې زده کړي دله د کمو څیزونو نومونه ورځي، لکه د مور نوم، د پلار نوم، دغه رشتې هم دی وپېژني. دی چې سکول ته راځي، دی حجره او جومات هم د یو ادارې په حیث پېژني.
اوس دی چې کله راځي نو د نصاب جوړونکی چې دی د 5 کالو په عمر کې چې د ده په ذهن کې دا وي چې د ده کم کلتور دی د ده کم روایت دی د ده کم تاریخ دی ملي چې دی د هغې په رڼا کې د ده کم سوشیو اکنامک لایف دی یعنی سماجي او اقتصادي رغاونه چې ده په هغې کې چې دا ماشوم تر دې را رسېدلی دی نو دی چې اوس د دې فارمل ایجوکیشن نیسه کېږي نو زه دله د کم ځای نه شروع کړم چې دی به د اول کې داخل شو چې دی د اول جماعت نه وځي نو چې ده به کمې ادارې خپلې ټولنیز پېژندلې وي دی به څومره د خپل کلتور کم اسان څیزونه ځکه چې دی په ایبسټریکټ څیزونو نه پوهېږي تجریدي څیزونو باندې ماشوم نه پوهېږي دی په مینه نفرت د دې په معنی نه پوهېږي دی چې کوم دی نو په ټوس څیزونو چې لکه دا ستانه ده دا پکې کړکۍ ده دا پکې روشندان دی دا مور ده دا خور ده دا رور دی اوس چې دی دغه ماشوم چې دی چې دله دی دا لومبی بینچ مارک ده ته پته وي چې دی دریم ته کله رسي نو چې دی دله به 16 انسي ورځي دی بیا د ټکو د تړون سوره ماهر دی د اپوټاو د یو بل اپوټه ټکي سوره پې تقابل کولی شي بیا جملې سوره جوړولی شي نو دی چې دا څه وخت دا نصاب جوړونکی دا نصاب جوړی دی کې صرف دا یو مثال پیش کوم څه خو ډېر دي ځکه چې د څلورم پنځم خپل بینچ مارک دی د شپږم اووم اتم خپل بینچ مارک دی او د نهم لسم خپل دی او د 11 12 خپل دی خو چې کله نصاب جوړونکی د دې خبرې نه خبر وي چې انفارمل ایجوکیشن کې دې بچي ته څه ورکړی شوي دي او دا موږ ځکه چې د تعلیم مختصر ترین تعریف دا دی چې ایڈجسټمنټ وذ کلچر اینڈ چینج ان بیهیویر د تعلیم چې ما څومره ماهرین لوستي دي د هغه ټولو نچوړ دا دی چې د یو ماشوم د خپل کلتور سره هم آهنګي او د یو ماشوم په بیهیویر په رویه کې بدلون لکه تر روسو غوندې سړی هم دا چې هغه وایي چې دا سکولونه او دا کالجونه او دا پوهنتونونه دا ماشوم غلام کوي د خپل نظام غلام کوي هغه هم اخر کې دا وایي چې زه په دې مجبور یم چې ادارې دې جوړې شي انسان دې ځان ځکه چې دی د کراوډ په شکل کې ژوند نشي کولی دی به د ادارو په شکل کې ژوند کوي نو زما دا خیال دی چې اول نه تر 12 کم خلک نصاب جوړوي نو دا خلک پکار دا چې تعلیمي نفسیاتو باندې پوهېږي دا خلک پکار دا چې دی عملی توګه باندې د دې حصه پاتې شوي وي شاعر ادیب دې هم وي خو ورسره د استاذ هم وي چې د پرایمري استاذ پکې هم وي د ثانوي تعلیم استاذ پکې هم وي د اعلی ثانوي پکې هم وي او دا چې کوم دی دا خلک چې کله کینی چې بیا دی په بلوم ټیکسانومي باندې پوهي لکه ګوره موږ چې کله د پښتو لازمي نصاب جوړو دا سابق صاحب ناست دی دا مرید خاص ناست دی دغه ډاکټر نواز او سابق صاحب دغه کیس صاحب نو موږ چې کله دا نصاب جوړو نو اول موږ لا هغه ماهرینو د بلوم ټیکسانومي دغه راکړو تعلیم راکړو بیا هغې کې که ستاسو خیال نو هغې د ژبې وی چې څلور کمپیټنسیز دي څلور استعدادونه پیدا کول په ماشوم کې چې هغه ښه ژبه ویلی شي ښه ژبه لوستلی شي ښه ژبه لیکلی شي او ښه ژبه روغه ژبه اورېدلی شي موږ د پښتو د شاعرانو ادیبانو په حیث باندې د دنیا په دغه دا چې کوم سټینډرډ په دې کې موږ 2 ځان نه شامل کړل 6 کمپیټنسیز موږ که ستاسو یادي 2 دا چې یو دا چې د خپل قامي تاریخ او خپل کلتور نه خبري او د خپل خاورې د زیبا هنرونو او د کسبونو نه خبر وي دا ماشوم چې کله او د خپل عصري علومو نه خبر وي دا چې کوم استعدادونه موږ شامل کړل نو دا څلورو په ځای دا 6 ته ورسېدل نو زه دا ګڼم چې نن هم په دې سټیج موږ دا خبره کوو چې نصاب چې دی نو دا د یو ماشوم که یو پله دا د ماشوم روزنه خو هم کېږي چایلډ ډیولپمنټ قدرتي د هغه منټل ډیولپمنټ هم کېږي یعنی د هغه ذهني وده هم کېږي د هغه فزیکل ډیولپمنټ هم کېږي جسم هم لویږي بدن او د هغه سوشل ډیولپمنټ هم کېږي یعنی سماجي خپلو امزولو کې په مور پلار په رشتو کې د مور په غېږ کې خو اوس دغه روزنه کې تعلیم کریکولم نصاب چې کوم پروګرام جوړ کړي چې د هغې په رڼا کې کتابونه لیکلی شي دغه نصاب جوړونکی چې دی په روح اثر باندې هم پوهېږي د پښتو نصاب جوړونکی د پښتو د کلاسیک نه هم خبر وي د پښتو د منځني دور نه هم خبر وي او د پښتو جدید ترین دور نه هم خبر وي د تعلیمي نفسیاتو نه هم خبر وي ته د پښتو فولکلور باندې هم دی پوره ځکه چې فولکلور چې دی دا د کلتور مور ده دا زه اکثر دا وایم چې فولکلور د یو کلتور مور هم ده او لور هم ده
اوم ته نه دا کلتور پیدا شوی دی، اوم د دې کلتور نه بیا پیدا کېږي. نو چې دې په متل په ټپا د دې په ارزښت باندې ځکه چې دا متل دا ټپا ګوره دا متل چې دی او دا اړونه چې دي دا خاطري چې دي دا د یو قام د کلیکټیو وزډم نه راوځي، د اجتماعي شعور نه. او دا ټپې سندرې بابولالې چغار دا چې دی دا د یو قام د کلیکټیو استیټک سینس نه راوځي، یعنی د مجموعي دغه کلیکټیو استیټک سینس جمالیاتي شعور نه، بامګاټن چې وتا استیټک سینس وای. نو دا چې کله دا نصاب جوړونکې په کار دا ده چې دې په دې ټولو خبرو خبر وي، دې په روح اثر باندې خبر وي، دې په خپل قومي تاریخ باندې خبر وي، دې په دې باندې خبر وي چې دته د بینچ مارک پته چې د سلورم پنځم شپږم چې شپږم کې یو ماشوم وزي نو چې د سره د سوره د ټکو پنګي د شعور د سمروي د خپل ادارې سمره پیجنې اجرا جماعت جرګه ننوات ډېر پښتونولۍ کوم ادارو سره بلد کول پکار دي، بیا د کمی پر خودل پکار دي چې هغه د اتم نهم کې زده کی، نور کمی پر خودل پکار دي چې د په نهم لسم کې او بیا په یو لسم دو لسم کې. اوس که یو نصاب جوړونکې په دې خبر بس دا خبر راټولم که په دې دا سنس نه لري نو دې چرې قوم لا خپلو بچو له ښه نصاب نشي ورکولی. اخري برخه دا کوم چې کله د پوهنتون چونکې ما په لومبي کال باندې زه فارغ شوم نو یو کال ما په کالج کې درس کړی دی، 30 کاله ما په سکول کې درس کړی دی او بحیثیت هیډ ماسټر مې هم کړی دی او 8 کاله ما په پوهنتون کې درس کړی دی. نو زه د دې ټولو نه خبر یم لږ لږ. نو زه دا وایم چې د پوهنتون چې کوم نصاب جوړونکي چې اول خو هغوی د کتاب او د نصاب په فرق پوهېږي، دویم دا چې هغه کله نصاب جوړوي نو هغه ته دا پته وي چې دا زه کوم نن نصاب جوړوم دا د ډیجیټل دور دی، دا چې دی د نړیوال کلي نه دی د نړیوال کاټیج اوسېدونکی دی، د نړیوال ستانه کې ناست دی، ټول یو بل ته ښکاري په کلي کې خو یو بل ته نه ښکاري. نو دی د یو داسې ځای حصه دی، یو پله روح اثر دی، بل پله چې دی نو د AI پورې دنیا لړه یعنی آرټیفیشل انټیلیجنس په پورې دنیا لړه، بل پله ګلوبلایزیشن کې چې کوم دی بیروني کلتورونه هم راځي هغه. نو زما خیال دا دی دا اخري خبره په دې کوم چې که یو پله دی د قام د تاریخ نه د نصاب د تقاضو نه چې د دنیا غټ نصابونه هم ویلي د هغې نه خبر وي، نو بل پله پکار ده چې زمونږ دغه که نارینه وي او که زنانه وي چې دی ناس وي لکه د ډریور په ډرایوینګ سیټ باندې د مخې ته یو لویه شیشه لګېدلي خو یو شیشه بله لګېدلي چې کې شاته ګوري. پکار دا ده چې دی مخې ته روان وي، دی په خپله په لمحه موجود کې وي، خو دی خپلو بچو له داسې نصاب جوړ کړي چې هغه د پرون نه را روان کړي د نن په غېږ کې سبا ته بوځي، چې دی کله دا سنس نه لري، دا شعور نه لري چې دی مطلب دا چې دی به خپل لوستونکی د پرون ته بوځي خو د پرون په غېږ کې به اوده کوي نه. د پرون یعنی دا کلتور چې دی د دې مثال د ونې دی د دې خپلې جړې وي، د دې تنه وي، د دې څانګې وي. زه اکثر دې ملګرو ته وایم چې دا جړې چې دي نو دا اجرا جومات جرګه او پښتونولي ده، دا تنه چې ده نو دا پوهنتونونه دي او دا څانګې سکولونه دي. که یو سړی په څانګه کې کینی د جدیدیت علمبردار او هغه جړې رد کوي او هغه بیا نصاب جوړوي نو هغه ډسټرکشن کوي. که یو سړی لکه زما په شان او د عباسین صاحب په شان دومره روایت پسند دي چې په جړو کې کینی او څانګې بیا نظر کې نه ساتي نو بیا به دا مسله کېږي چې په دې ونه کې به فوټوسنتیسس نه کېږي، ضیایي طالب به نه کېږي، دا به زیړه پیړه شي او په خپله به چې د نو خاورې شي. نو پکار دا ده چې مونږ داسې خلک کینو نصاب او چې کله نصاب جوړو نو چې د کریکولم PhD او په کریکولم جوړونکی چې هغه راولو یو ځان سره کم از کم په هغې کې کینو. د دې نه علاوه دې بیا نور پروفیسران استادان ناست وي او هغوی چې کوم دی نو ګوره هغوی چې ما یو ځلې په دې بس خبره ختموم زمونږ یو پروفیسر ملګری را روانو PhD کوله هغه ورځو کې ما په پېښور پوهنتون کې پښتو څانګه کې هم سبق خو او په اسلامیه کالج کې هم هغه د PhD سکالر و ما له مخې له راغې نو ما سره خبرې کولې نو ما ورته ویل یاره ته دا چې کوم فلسفیانه رجحانات دي لکه ټرانسنډنټلیزم دی، سوریالیزم دی، سیکشوالیزم دی، سمبولیزم دی، بیا سټرکچرلیزم دی، ته او دا چې کوم ماډرنیزم دی او پوسټ ماډرنیزم په دې باندې ته څومره خبره کولی شي. هغه ما ته وایي دا خو یو ټرم پیپر کې مونږ ته نه دي راغلي. اوس دا د نصاب جوړونکي له پکار دي که یو پله د خپل کلاسیک د جړو نه خبر وي، د منځني دور نه خبر وي، نو بل پله چې د عصري تقاضو نه خبر وي او داسې نصاب جوړ کړي چې د هغې په رڼا کې بهترین کتابونه جوړ شي، ولیکلی شي، منتخب کړي. ضروري نه چې ټول دې لیکلی شوي
چې هغه منتخب شي او کم از کم چې په دغه نصاب جوړونکو کې یو د بلوم ټیکسانومي ماهر ناست دي او یو لینګویسټیک ماهر ژبپوهان ناست وي. باقي نور خو استادان د خدای فضل دی. نو خبرې خو ډېرې دي خو د دې نه مخکې چې صدر صاحب خو خیر د پارلیماني نظام کې صدر ډېر کمزوری وزیر اعظم سره اختیاري خو وزیر اعظم صاحب ماته یو ځل وویل چې بس دی ستاسو ډېره مننه خوشحاله